السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مفتی صاحب محترم, ډېر ملګري پوښتنه کوي چې یاره موږ عمرې ته ځو خو موږ ته د عمرې فرایض یا د عمرې چې کوم واجبات دي هغه لږ په مختصرو الفاظو کې واضح شي چې موږ د خپل سفر لږ اسان کړی شو. جی ښه جي، د عمره کې دوه څیزونه فرض دي او دوه څیزونه واجب دي. لومبي چې کوم دوه څیزونه فرض دي هغه احرام سره د نیت نه او سره د تلبیې نه، دا یو فرض شو. دویم نمبر هغه طواف شلو، طواف د بیت الله شریف 7 چکره، دا دویم نمبر فرض شو. او دوه څیزونه چې کوم دي واجب دي هغه سعی کول د صفا مروه 7 چکره، ٹھیک شو جی. او دویم نمبر واجب چې کوم دی هغه حلق دی، یعنی سر خریل. او که یو کس بالفرض سر ونه خري هغه د یو ګوتې د بند برابر هغه به قصر وکړي، یعنی ویښته به واړه کوي. دا چې کوم دی دویم واجب دی. نو لہذا دو فرض شول او دو واجب شول. احرام مع نیت و تلبیه، یعنی احرام به وتړي او بیا به ووایي لبیک الله، او نیت به وکړي، سوري نیت به وکړي، نیت مې کړی دی د عمرې، یا الله ته رانه قبوله کړي، ته راته اسانه کړي. بیا به تلبیه ووایي لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمة لك والملک لا شریک لک. دی چې دا ووایو نو د احرام والا یو فرض پوره شو. دویم نمبر فرض مې څه ووایي؟ طواف د بیت الله شریف 7 چکره. 7 چکره دا چې کوم دی دا یو طواف حسابېږي. نو دوه فرض یې دا شول او دوه څیزونه واجب دي، د صفا مروه سعی کول او دویم نمبر حلق کول، یعنی سر خرید. یا که یو کس سر نه خري نو د یو ګوتې د بند برابر هغه به ویښته به واړه کړي. ٹھیک شو جی, جزاک الله خیر.